اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ایکسل په دې کلاس کې موږ زده کوو پایوټ ټیبل. پایوټ ټیبل داسې دی چې په یو لیست کې کامن سیزونه یا کامن نمونه او هغې سره بیا څه انټیجرز وي هغه راجمع کوي. د دې بس تاسو یو آسان مثال درکم، لکه فرض که یو دکاندار دی علي سټیل اینڈ سیمنٹ، یا مثال په طور احمد جنرال سٹور دی. د دې احمد نه یو دوه ورونه دي هغو ته سودا راوړي، لکه فرض که یو زم سره دی بلال چې دی هغه ته د 5000 روپو سودا راوړه. دغه شان اکرم دی هغه ته د 3000 روپو سودا راوړه، بیا ته بلال د 2000 روپو سودا راوړه، بیا ته اکرم د 4000 روپو سودا راوړه، بیا بلال د 3000، بیا بلال چې دی هغه د 2000. یعنی دا دوه ورونه دي، او کله یو ورور ځي سودا تی راوړي او کله بل. مثال په طور داسې شو. اوس وخت راغی چې موږ ته د دې خبرې پته ولګي چې بلال ټوټل څومره سودا چې دی نو هغه د دې دوکاندار نه راوړله د احمد جنرال سټور نه، او اکرم چې دی هغه دې څومره راوړي. دې دپاره موږ استعمالو پایوټ ټیبل. د دې دپاره څه فارموله نشته، ډېره اسانه طریقه ده. تاسو به داسې وکئ چې په دې دا ډیټا چې په دې کې به کلیک کوئ، که تاسو په دې ډیټا په هر حصه کې کلیک کوئ، دلته یا دلته یا دلته هر ځای چې، خو دلته به صرف کلیک کوئ انسرټ، بیا پایوټ ټیبل، او بیا به پایوټ ټیبل کلیک کوئ، او هغې نه وروسته به اوکې کلیک کوئ. دې ځای کې به دا نیم چې دی دا دې ته به ټیک مارک وکئ او دې اماونټ ته. نو دلته کې به کمپلیټ ډیټیل راوځي چې د اکرم زموږ سره ټوټل هغه ته د 15000 روپۍ دي، بلال ته د 16000 دي، او ټوټل چې دي نو هغه زموږ سره 31000 روپۍ جوړې شوي دي. دې ته موږ پایوټ ټیبل وایو.